mano, ma ډیر ناپویا یو بے علم یو ادنا طالب علم خدمرا فراست خدای پاک ما ته راکړی دی چې مجلس کې تقریر کیږي نو زما په دې مجلس نظری نو ماته دا اندازه لګي چې دا سترګې او دا چهره په دې خبرو پوهیږي او دا پرې نه پوهیږي. دا څومره تقریرونه چې وشو که نه زما اندازه دا ده چې روپۍ کې یوه نبم پرې نه یې کول ځکه چې نن د پاکستان د ګډېدو ورځ ده او تاسو پکې علما راوستي دي تقریرونه پکې کوئ نو وای ابای مې لیونۍ شوه په تورجمي باټینګر غواړي تاسو وګورئ دا بلپونه چې په دې کې سخانه کې لګېدلي دي په دې دکانونو وګورئ چې دا لړۍ لګېدلي دي. هره ورځ په پاکستان کې شل شل او دیرش دیرش سو څلوېښت څلوېښت کسان د کلاشنکوپو د ګولو نه وځي. هره ورځ په جومات کې کلاشنکوپ چلیږي تر امامه پورې ټول پکې مړ کېږي. کم کور کې چې مړې شوی هغه مړ جشن ازادي مناول. کم کور کې چې مړې شوی هغه پر شپو باندې ډولۍ جوړی آپ سیکلونو وروستو په سمبۍ باندې جنډه تړي. هاجي تاسو د پرونه راسې یا بله ورځ راسې وګورئ چې د قوم سال جوړ کړی. دا قوم زه وایم چې وړه خدای په اووم اسمان کې قات کی په دې په اووم اسمان کې پیپر در باندې په سل روپۍ او پیپر کې تاسو د دې قابل قوم یې. ستاسو مثال داسې دی دا دې هسې لیوني دي. دا زما ملګري یو ماشکي ډولکي ته به ګډېده زامنو ورته وویل چې دا ډولکي ته ولې ګډېږي ولې نه شم ټینګېدی بچیا چې د ډولکي آواز واورم په ګډېدوش ما دته یې چې اج نچڼې دا دینې مې تینوں سټیج ته نچا تا په ګډېدوش زامنو ورته وویل چې که بیا ګډ شو وجنو دی ویل بچیا نه ګډېږم توبا د ولې په غاره ناستې مشک ډکی د ډولکي آواز یې اورېدلې دی چې آواز یې اورېدلې دی نو ځان سره وایي چې نه ګډېږم درته زه زامنو منې کړی یم بیا چې یو سات تېر شوی نه ګډېږم کړی خو کله کله دې ډولکي کې یو مست غندې تار شروع شي لکه نن زموږ دکان مخې ته جلوس تېرېدو نو رشکې او لکان او ډولۍ هغه ډولکي والا ورسره راکونم داسې قزونه داسې او پکې یو ګیري والا ورته ګډېدو دومره ګیري یو سړي ته مې ویل دا ګیري والا به ما ته راونه نیسو ولې ولې ملګې رانیسو تر ما پورې راولې هغه ورمنډه کړه خو هغوی پوه شو نو وتښتېد ته پوه شوې نو دا ډولکي والا چې هغه مستار شوک نو د ماشکي هغه مشک په ځمکه راوویشتو وی ما نو د چا پلار خو به دې ته ټینګ شي او په ګډېدو شو ولې بابا وی بچیا دغه مستار ته څوک ټینګېدی شي نو موږ دغه مشکیر نه یو خفه کېږی ما دې نه پس چې ما ته ونه وایې ما ته دا کیسټې به ټوله دنیا اوري چې ما ته ونه وایې چې د حکومت موږ سره پلانې ظلم وکړو یا پلانې زیاتیا وکړو پاکستان کې نن جشن نه وکول پکار که پکار زمونږ په کورونو کې مړې شوي دي ښځې کونډې شوې میندې بورې شوې بیړي نه خلکو تباه شوه کورونه وران شو او مونږ ډولکي تاسو منئ نن بیګال ہے د خټ داس د پارا د درازن دینا ملیشا غفتې ده بیگانو به خټک ڈانس کی تاسو پوه شوئ آتشبازۍ به ګورئ او پلانې به ګورئ او پلانې دې وجه نه عزیزانو ازادي مزادي نه پوهېږئ اسې ځان خوږوئ. مولانا محمود الحسن چوکو
تاسو پیژنئ مولانا حسین احمد مدنی څوک، مفتی کفایت الله څوک، ابو الکلام آزاد څوک، میا عزر گل څوک، د ترمزو حاجی صاحب څوک، تاسو پیژنئ؟ تاسو ته پته ده عزیزانو دا واورئ، پاکستان آزاد کرے شیخ الہند مولانا محمود الحسن دے، سوک چپ مالٹا کی قیدو او میا عزیر گل ور سراو مالٹا د لیبیا سر یو جزیرہ دا پا سمندر کی پا آگے کی قیدو انگریزانو قید کرے ہو، نو دے ہندوستانیانو تا دا پاند شوق دے، نو پاند پتے متے نوی میا عزیر گل سے ما توی چی ما با دا توت پانا روشو کولا پاگے با میں کتاو مدلا والا بمیوا. محمود الحسن چھے وفات شو اغین آباد دا چارج مولانا مدنی واغست، مولانا مدنی سو کو بخدا قسم چھے اتروڑ پاکستان دا مولانا مدنی دا تاریخ و حیثیت دا خبرم ندے، خو دمرا واو رہی دمرا چھے دا اغا علماء دا زادے علم بردار دا تاسو خو پتیار غلو را لیتی زین هم وای چون یو سریو اغوی چی چا غل دی رکلو نو ویلی زب اینام ورکو نو دی غریب بلک کو چرت یو غٹا سوٹا ہیلی دلی دا پی دا پاس ناستے اکتی زین هم بیا چون ویلی سری تاواز که کنه چا غا اینام ورکی چارا غا ویل سچل دو ویلو گرو دا سوٹا چی ما کری دا یہ سوٹا بل چا کری او اکتی زین هم پیدا چون ازادی چا گخت دا او ازادی حاصل کرے چاہ دا او چیز دینا پیسو گا چاہ پس خو پا تیار آگلی ہے پا تیار تیار جوڑ شو ہے کور در تا پیرنگیان آوالا کرو او بیلار شیخ الہند و مولانا مدینی دشمنانو اوی لینور کولو تا کولے در زمان پہ دے خبر پوئے گئے تا ستالی ساتھ تیدر ترنینا پورے دا انگریزانو پر کٹیو مونگا کنا ہاں ترنے نہ پورے ستا ملک دا انگریزانو پر کٹی دی ترنے نہ پورے چا انگریز لارو لندن تا رسخت شو نو دا انگریز قانون بھی ولی ندے رسخت کرے تا سرخو ہندوستانو مزاد شوے یوزے چا انگریز تے ہوا تو قانونی مور پسے ٹھیلا کو اخبر قانونی جوڑ کو تا نروس تو چین ازاد شوے دے پوچھ ازاد شو قانونی ورک کو اخبر دا چیئرمن موزے تم قانونی جوڑ کو تا ترو سپورے دا لارڈ بی کالے قانون پا پاکستان کے پروت تھے دا دے چھے وئی ججان ناس تو دا دا لارڈ بی کالے ججان دی کنے دی ستا پا دے تانا کے دا ایف آئی آر دا لارڈ بی کالے قانون دے کنے دے یو تیر آئے ہو کیس تیر آئے ہو دا پولیس والا چھے دے لے سنا تماچا ہونی سی تیر آئے ہو کیس پہ رجسٹر کی پینزہ کالا کی پینزہ زرہ مجسٹریٹان پہ باندے تیر شی یو تیر آئے ہو کیس نہ ختمی پا یو لیس بکا دے دیوانی مقدمی دولا کسے وال ججان پہ تیر شی یو لیس مکی کیس پکے نہ ختمی انگریز تالہ دا سی قانون جوڑ کرے چی تپے خورا دو گورے قانون خدا دے دا غل دے غلائیو کرے دو کسو پہ غل گوائیو کرے چی دا غلا کرے دا فرق لاستے غس کا وچ خلقی گوری داوانی وی اخلائی کری وار سڑے بوی بیڑا یا غار کش یو زناکار رانی سم او پدی کسخانی چوکی سنگساروم کمانا چا زنا پا پاکستان کیو کا گیرہ میکل گئی دیو غلناس غصوم او پا اخبار کی فوٹورا ولم زو گورم چا پرانا ورزی دا چا کورتا غلن نوزی کنا نن پرانا ورزی دا خلق کورتا غلن نوزی کنا شرمیدن تاسو ازادی سنگا منا ہوئی پرتگیست دو اے شرمی دلو پرانا ورزے غلق اور تننو دیو تماچے پا خضو کی دی چکتو تو نکے روبا سے سدی در سرا ننستادا ملک ننستادا وطن دی پرانا ورز کورو والے شی پرانا ورز جماعت کے ڈزیو شی پرانا ورز پس کوٹر و سڑی راشی سڑے اولی ستا سی اے ڈی سشوا ستا سی اے یہ سشوا ستا سپیشل برانچ سشو
ستا پولیس څه شو، ستا ملیشا څه شو، ستا بارډر څه شو، ستا فوج څه شو، چې زما دا غریب جھونپڑا حفاظت پکی کنه کیږي زو پدا سے ملک تندر رو ورځو زب ادا سے ملک جشن آزادی مناؤ دا لین دبانا نا چه اے نگڑی اے پاکستان یونی من دے تا سزا دا خاریان نہیں کنا دا مسلم لیگ اے نگڑی اے پاکستان یونی من دے نگڑی اے نگڑی اے پاکستان تا بڑا احسان ہے وے پاکستان نی تا بڑا احسان ہے شیخ علن نے بڑا ہے مولانا مدنی نے بنا ہے مفتی کفایت اللہ نے بنا ہے ابوالکلام آزاد نے بنا ہے مفتی عبدالرحیم صدر آیات داتا سو سارا جماعت دیکھے مفتی عبدالرحیم پو پلزئی تاریخ ہو گورا دیکھے دا مفتی عبدالقیوم پو پلزئی تاریخ ہو گورا دیکھے دا مولانا عبدالحکیم تاریخ ہو گورا روٹا بور کرنا و دمر شملو پریخ ہو دا سی بروان بس تول عمر پو جیل کے تیر کرے مفتی عبدالرحیم دا دیرو جیل کیوں مفتی عبدالقیوم نمونی ہو اور پسی بوت لو نو دیرو جیل کی تی پختنا ہو کروڑ چھے تو بھی آگی ہے تے کار کی نو چھوڑا ہے مفتی عبدالقیوم ورطا ہوئی سب کچھ خدا دے حوالے کار کی میں بھی چلا ہے دا ستاسو دا پی خبر مفتی عبدالرحیم تاریخ ہمو گورا او دا مفتی عبدالقیوم تاریخ ہمو گورا نند قاسم علی خان جماعت دا الحمدللہ چھے زما دڑا ارمان خدا پورا کرو او دا مفتی عبدالقیوم زوئے دا سکو چھے کپو مفتی عبدالقیوم چک نہ دے نو تلام دے نہ دے دیکھو گو رہے تی دا نارے مالے ہوچھائی نارے تکبیر نارے تکبیر اور کی گئی دا واورا نند اختا فیصلہ پا قاسم علی خان جماعت کی ہوشی ہاں تما سر اختر پہ نکے تما سر روجہ پہ ننی سی ولی قاسم علی خان دی مسید دا فیصلہ قاسم علی خان دی مسید تر ملہ تا سارے کی چورا پیدا کر اجے نار اجے غازی اجے جیل دے علم بردار سارے پشاور پیدا کر سارے پشاور فیصلہ تا قاسم علی خان دے کن اعلان نہیں کیتے حکومت نے اعلان نہیں کیتے اللہ دے درو تے ہلال کمیٹے کور لوٹی لوٹی کی اور بیڑے تباہ کی آگا پا پلازا کے پا کراچے کے ناستی دسی چل گئی ٹیلی فون بسکٹن خلکی کتنے آدمی تھے بسکٹن خوئی اس ملا دا اور اس چرتا لیدرے وجی پا پلازا کے ناستی اور سیبا ٹیلی فون دے اور سیبا اغلا پا ٹیلیویزن کے ٹولی دنیا تا خیوی دیکھ گوا پہ تیش ہندے نا رویت حلال رویت حلال کمیٹائی مونگا دلتا ناستو تو دری گھنٹے کی دا بڑا بیرے نا گواہ غریب نشتی را رسے دے نو رویت حلال تا کراچے تا پلازو تا تندہو رسے دا بیا رویت حلال تا دا صوبہ سرحد دا کنجر بچی خکاری دا دوی پا شادت چرے رویت حلال رو جنی ملی دا یا چری پی اختر کرے دا واو رہے ابر اگدیش ویل تا ماخام کی گی دا ارشاد بزو جنم وانا ہمارے بادا کہتا کیا واو رہے قسم پا خدا دے او بیا قسم پا خدا دے چھ شیخ علین چس وقت کے وفات شوئے ہو اغین بعد داغی شاگرد رشید میاو زرگلو داغی او دو واسکٹو نا واسکٹ دا میاو زرگل سے ابزان سر ساتلیو چھ کل ازمر شو کل نو زما پا قبر کی زما سر لاندے دا واسکٹو نہ کیے دے ولی وی دا زما دا استاز واسکٹو نہ دی چہ دا میں سر لاندے پراتے نو کی دیشی نجات راتا ہوش پس خاکوٹ کے پا دیرہ باندے چہ دا واسکٹو نہ مولانا مجاہد دا نوخار رہو اس طرح یو دا سپین خانتاو او یو دا سرے خانتاو ما چاکورا پیدا کو او ددوارو نمی پیس کے پریکڑی پیس کے مجاہد رہا تاوی مکہ ویارہ دا تسکے مچت پیس کے نیتے پریکڑی نماوی چے زم چے مرشم
نو د شیخ الهند د واسکټ پیس کې بخپل سر لاندې کړم په دې نیت میزان سره ساتلې د غلجو میا صاحب ټوپۍ میزان سره ساتلې د غرغشتو مولانا د ورځې به درس کولو او چې کوم حدیث کې به ورته اشتباه وشوه د شپې به په خوب کې ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې دا حدیث داسې دی د شپې یوه بجه په دې تاکال کې ما ته وایي چې بچیا یو خبره ده چې ویکم که نه مالجي ویکئ زه ناست وم نور علما ناست وو مال ویکئ ویل ویکم که نه مالجي ویکئ ویل ما په توحید کې یو رساله لیکلې وه د شپې چې رساله خلاصه شوه نو خوب کې یو دوه کسه راغله زه یې ونیوم او روان یې کړم مال چېرته مې بوزئ ویستا خدای سره پیشي ده ویل ما وی چې ما دې رساله کې څه غلطي کړې ده چې خدای ته پیش کوم راته وی چې نصیر الدینه دا رساله تا لیکلې ده ویل مال چې یا الله ما لیکلې ده وی راته وی چې زه هر څه مې درته معاف کړم دا د غرغشتو مولانا و زه ولا تلی وم د افریقې سیټان را سره تلي و نن نه 37 کاله وړاندې 50,000 روپیه سیټانو را وویستې ویل دا والی ویل مې نه لیتا ویل نه نه لیتا وی هدیه یې نه لیتا ما ورته پښتو کې وی چې دی وایلی که نه ولی نه لی ویل د قرآن یو آیات مې ورته نه پرېږدي ما کوم آیات وانما نطعمکم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا خدای وای چې په چا روټۍ خوري نو خدای د پاره خوره دې سیټان زما روټۍ خوړلې ده نو دا پیسې به د هغې بدل جوړ شي نو دا نه لم نو ما ورته پښتو کې وم ایجي ته وایلی ما له یې راکئ نو مولانا صاحب ما ته وایي چې تا سره به اوس په لاره ځي پېښور ته مولیان خاص یم ګرکپان دي تیوي شو کوه بې اعتواله خو ما نه یې وباسه زه نه لم او واوره بچیا په خدای مې دې قسمی چې دا اوړم د قرض چې دا تاسو یې روټۍ وخوړه روټۍ وه او ورسره یې شملې رئیستې شملې پېژنئ لسی دا یې رئیستې وه دا اوړم یې په قرض اغېستې دا د غرغشتو مولانا حال و دا د شیخ الهند حال و مولانا مدنی چې وفات شو جنازه یې د مدرسې د کوره وتې وه مولانا غلام غوث هزاروي چې وفات شو په بفک د هغه د کفن د پاره چنده شوې وه مولانا یوسف بنوري چې وفات شو نو جنازه د جومات د کوره وتې وه مفتي محمود چې وفات شو نو خلکو جنازې ته نه کته خلکو د هغه د کور تماشا کوله چې دې جونګړه کې دی اوسېدو دې جونګړه کې زما عزیزانو علما دغه وو ازادی دی خلکو حاصله کړی وه پیرنګیان دی خلکو ورک کړي وو یو د مفتی عبدالرحیم په پلځۍ دا د شیخ الهند شاګردو د ده تاریخ پېښوریانو وګورئ پته به درته ولګي اوس دی دا د کابل کابل کیسې کوي ما یو خبره نن نه 15 کاله مخکې کړې وه د مفتی محمود په مخ کې دا د کابل د روس سره د جګړې مشران چې وو د مجددی په کور کې دا باسو درې ګنټې باسو شو خبره نه جوړېده زه راپاڅېدم مال مفتي صاحب سر مخ وګوه د دوی جګړه والله العظیم که په دې ده چې روس تي وځي روس ټول متفق دي چې ودي ځي روس به خدای تباه کوي خو جګړه په دې ده چې د ظاهرشاه په تخت به څوک کینی او د بیرونی ملکونو د امداد مشر به څوک وای هغه نه هواره په دې وخته که نه او که نه ده ما پسې دلته یو لیډر دی هغه چې تقریر کوي دا چل کوي ته به وایې چې دغه دی پیورمنډه کړه جوړ آنسو ګیس په استعمال شوی او ټولو نه زیات به جړل وخوا وګورئ آ ما پسې راغی ما ته وی چې دلته جهاد کانفرنس ته او راځه چې لاړ شو ما چې کانفرنس کې به څه وایو یا خلکو ته به وایو چې غزا راځئ د کابل مال ته اوسه به چلته ځو ویل مونږ به کور ته راځو کنه ما خه د پردی مور زوی پې ورواچوم چې غزا راځئ او زه او ته به راځو بیا به ښځو سره ناست یو روانېږه
روانی گا واورا یو طالبان کم مولا چه در تولی چه غزا دا ورزی پی دا دیگ و گونو که ور تا پڑیا چه وی و غمخ که کوئی نبا پا دی خبر پوئی گئی ور تاوی خواتا کتا ہے او ظالم ایٹم بم در باندی استعمال دیش مخ کش افسوس دادے چه زم معذوری زم اخ پی کار نکی کنی تا بکتلے وی چه دی کابل تدا سی خلق زی ما تا دیر افسوس زاغا کار چری نکوم چه پخ پلے نشم پولی طالبانو تم دا دعا کرے دا چه یا اللہ دا جنگ بدر کار ور سراؤ کا خدا دا بدر پو میدان کی دی پینزہ ذرا ملیکی را نازلے کرے یا اللہ آغا پینزہ ذرا ملیکی پا دے طالبان را نازلے درے ذرا دے نازلے کرے خدا دا آغا جنگ بدر امداد ور سراؤ کا او دا طالبان کامیاب کا دا کابل خبرونا چھ ماتا دا طالبان راضی قسم پا خدا دا دی خو پا دو میاشتے کے دا سے نظام جوڑ کرے دے چھ یا اللہ پاکستان تیم لگ رہو گی دکی دے خوام لگ اخپا ہوا ہے تا سو پوش ہوئی چھ سوک دا کابل نظام سیٹ کے دے نگواری سوک دا کابل نظام قرآن و حدیث نگواری خدا دے تباہ و برباد کمیونسٹ خدا تباہ کی دا کمیونسٹ و مرگری دے خدا تباہ کی اللہ دے امریکہ تباہ کی اللہ دے دا امریکی تالی سٹ تباہ کی دا ٹول لو بھی چی دی دا امریکہ کئی دا ٹول لو بھی مسلمان یو کے دو تا امریکہ نگری چی اسلام ایک بلاک چرتا جوڑنے چی اس مدرسوں پسی شوی دی مدرسی دی و مدرسی دی مدرسوں مدرسوں پا چی شوی دی کالی جنو پسی والی نکی گئی دی یونیورسٹو پسی والی نکی گئی یعنی جسو قرآن زدہ کئی ناغا دہشتگر دی او چی چا کالی جنو کے سبق ویلے دے دا بے نظیر دا میرے سرا مہا اربر پئی دی نانا پا زورا نہیں نہ ولی پا زورا ہو آز من دا غدا مشرا دا ساڑی پہن لگ دی نہ اربا اسے دا وہ اربو پیشکش کڑے دے دے گلاب جا موتا چدا وہ اربا والا ہما پرے دا وما لا پرے دا دیکھ مزستا سو دا سر سوداگانی کی گی لگیا دے تا سو دا منڈی چیلی او گدیری رئی خرسی گئی پزان پوئی گئی نا او گورا بوٹور آگئے روٹی کپڑے مکان آوازے اوکو او مغا روٹی کپڑے مکان پسی خلق مرک کنا نور رالا ہمارا عظم غربت کا خاتمہ آوازے اوکو دا خلق بیڑی تباہ کنا دا بل استاد صاحب چی پیرا گئے دوویل چی میں کچکول ختم کر دوں گا کچکول نہیں ہوگا اول کچکول ہم دغاڑے تورو جولو چی آٹا ننگا درا سڑی و نران و خضبا ملینو تا پا کتار والا او بکنا سال در باندی جوش بیا اعتصاب نارے ہو والا خدا دے پخر سیلا بھی او رہے کا نو دا اعتصاب دے دا کلرکانو نا شورو کو دا اعتصاب دے دا چپراسیانو نا شورو کرو دا اعتصاب دے دا توبیل اپریٹرانو نا شورو کرو اعتصاب دے دینا اس ما پسی انگریزے کی چٹرا گئے دا قاری فیاس پر جماعت کے دا اعتصاب دا غدے اوٹ دے اوٹ دے کب کے بناو اوٹ دے ما اوٹ سی ویل اوٹ دے ویل نا اوٹ دے ما تے او پولیس افسر ویلی ویلتا دا مینڈک مینڈک ویلی دا گورا خبر آنگا ما ورطا دا انگریزی نا پوئے گم دا واورا زم مینڈک و مینڈک کے فرق نشم کولے و تاسو مینڈک مینڈک کوئی نا بم چو مینڈک بس شئی زم مینڈک مینڈک نا پی جم ازا انگریزی نا پوئے گم ووت تے قاری فیاض جماعت کے ووت تے دا اعتصاب کمیٹائی یعنی اگا اعتصاب کمیٹائی دا قاری فیاض جماعت ترا آگا تو اس سے چل کے وَيَوْ زَخَمْ نَدَي چِ بَجُورْ شِي يَوْ زَخَمْ نَدَي چِ بَجُورْ شِي ہزار زخمونہ میں پزڑ دی مر بشما مالا تا آمد وصال دنیا متنو تکولا
مالا تمد وصال دنیا متنو تکولا ناگہان پیالا نسکورا دا گردوش و الغیاس من پستمو اور آتی خیگی تا اخیری ٹکے واؤرے ٹول پاکستان قوم چے سو پورے اللہ تا راجے شوی نیے اللہ تا او تاس خورا زلینا کمر امبر پا قبر میں متیازے ہوگی متیازے اللہ تا راجے شوی دا بندہ اس طرح پرے دے اے ممبر دا ممبران چے الیکشن کیوں دیں گی کنا میرے پہ ہو تو انہوں پتے ہیں کچھ نہیں ہویا ہے سارے پشاور نو ملے ٹھیپر کر رہے ملی وہ سر گڑی گی نات خان ازان سر پیدا کری یا شاعر ازان سر پیدا کری تاس وہ اللہ اے اگر آگئے تا کچھ کار چھوڑ سی او جب آگر اس سے زیادہ گانڈو کوئی نہیں نکلنا اس پیمانی ہوئی چی چرتا وہ سریز بھی اخکاری او اے کنا خوزیم تپی دی اخکاری شکرون نو تے ہو گو ایو خزوان وے خدا یا امزول میڑا راکے خدا یا امزول میڑا راکے چنی استیراشی پخندہ بے تیرونا نوے ہم خدا چرتا خیستا ہو کمران راکے چی ابی یوسف علیہ السلام گلنے چلی چی قاد سالی راگا شبک نیاشتے خلق پہ حسن ساتھ ری پہ حسن نو خیستا ہو کمران ہم خدا ممتن راکے دنیا نہیں دچا پوز اچھی تا دا دچا سر غٹتے دچا دا بلا دا سوکس شے دے سوکس شے دے لوئے غزہ دا خستہ سڑے ہم زمون پا قسمت کی نیشت خوست خدا دا میرا بانی کی او خضا وچی جن دیرا رہے تھا نا مدے خضو چی ورطاو کتا غالب تا نا پوز اینے وا بونڈے ہو خضو ورطے لائے بیڑا تباوی تیرے خان دا تا نکنیں گا پہلے بینک خدا ہونا اچھا کرے نا کی کریں کہ میری قسمت ہی جائے نوز دیدا بے پوچھے خدا را تخکین سبو سبو زخو سترے شو پا کنزلم سترے شو پا بد و ردم سترے شو زسو زما عزیزانو پاکستان جوڑ کرے او دا انگریز دور کولو آغاز علماء کرے ہو کہ دخار خلق دیوبند تا نشیت لے او دیوبند تاریخ نشی معلوم ہو لے دا مفتی عبدالرحیم پو پلزی او دا مفتی عبدالقیم تاریخ تاسو سر پدی جماعت کے پروت تے دارا معلوم کئی چی دید انگریز خلاف سے سکڑی تاسو سر صرف دا لیبلو چی اے کانگریسی ملان کانگریس کانگریسی ملوانی آنے انگریز نو رک کی تو ہے پاکستان سی اور ہندوستان سی کانگریسی ملوانی تسی تا انگریزا دی بھی تنخواہ خو رہے ہو دی پیرے پا شکل کے بعد انگریزانو نظرانہ نہیں سود ہے پیران حرم کا راشا چی تاریخ درتا ہو خیم اس فی الحال درتا ہو خیم کلپ دا زمان خبری چی دیو رو ٹپ زکا نشی کولے چی ماں تا دیو رو پیز رگے معلوم دے توک دا ثابتا نکی چی ماں دا صبح سرد دا وزیرانو دختر لی دلے یعنی دا مرکز دا وزیرانو دفتر لی دلی یعنی وزیر تا دا چکار وی دا ارباب جنگیر وزیر علاو ما تیدا سی که خدای و قرآن تاو گورا سا خدمت خوا آیا کن معلومات تا چیف منشتر منلے نی نو خدمت در پس ہوئے ولی ولی مال زبا دا پاکستان وزیران علا منام چه دا پاکستان نا دا لاد لیکال قانون لندن تلاش وزیران بے علا منام کینی واللہ کے امنم جویر زائے میں حلال کی نیم پاکستان منم زما وطن دے زپا کے پیدائیں تا سورا غلیا قوم یہی دا زیولت پا وقتی ما تاویرے اے را غلیا قوم دیکن ملزب زیولت تے امچ تر را غلیا ہے سنگا را غلیا دے ملدہ معاجر دے وہ کنو زد پاکستان باشندے اور دا پاکستان پیدائیں نو عزیزانو پا کولاو غبنو زان پوکی خدای تو گو رہی بے وقت مگڑی گئی دا وڑے وڑے بجلی مبلا ہوئی آسن لوڈ شیڈنگونا ختم دی پہ من بار تا بجلی بند کی خدای تاو گو رہی دا خدای علوی ورزی تاو گو رہی چیر تا سلی توبز دا کئی سلی توبز دا کئی سو چکئی چیر آگلی چرتا نہیں یو چرتا و زوب چرتا واخر دعوانا الحمدللہ اب تاسلا پیخور خار
ناصر خان اسلامی گیسٹ ہاؤس، بیرون کچہری گیٹ، اشرف روڈ، سرائے فقیر خان، ناصر خان سرا ساتھ ملاوی گی. اور ددین علاوہ ددینی تقاریب کے سب بہن تاسلہ ددی دکان نا ترلا سکے دیشی، اور خصوصاً دولمائے دیوبند د تقاریروں کے سٹے.